پداسه حال کې چې پاکستان منلې د مسکو غونډه کې ګډون کوي هم هالا ورسره طالبان وی ویل د جمعې د ورځې مسکو غونډه دوه مخبل پلاوی استوي طالبان وزاحت ورکړ چې غونډه کې ګډون چا سره د خبرو لپاره نه بلکې افغانستان کې د امریکا د حضور ختمول په بابل د دا خپل دریز روخانه کولو په خاطر دی روسي دی غونډه تکابل هم وربلل او ترې و حدا یو ورته غونډه هم ځندوله خو د دواړو هیوادونو له وګدو خبر روس ته پایله دا شو چې افغان حکومت رسمانه دی غونډه تنزي اما د سولې علي شورا یو پلاوی ور روان دی په خپله زده چې د روسي او کابل ترمنځ به هغه د اختلاف ټکی څوږي کابل دی غونډه اکثره لوري او ورته ځړخه نه کړ سلامونه زه سید اشنوارم تو دې خبر نن هم دې موضوع ته ځنګړي شوې دي سټډیوکرا سره ملمان دي د اجراییه ریاست اصلکار حکومت صاحب د دا امدرز د دا پونتونو ساز اسد الله وحیدی او د ولسیجرګي غړی سالم احمد صالح تاسو نه کړل په کو دغه غونډه کلی دل کیږي صاحب صاحب چې لسره د جنجالونو خکار و و ځندول شوار نټه چور اعلان او د غشپه افغان حکومت ویل چې مخ په دیړه د روسي سره خبرې کوو خو لیدل کیږي چې په ظاهر کمه نتیجې د سره لور نه رسیدلې د حکومت له درې ځک تاسو وایي چې دغه اختلاف ټکی تاسو او د روسي ترمنص په دی غونډه باندې څو بلخره چې غونډه افغان حکومت نشته بسم الله الرحمن الرحیم دی رضیعه تعالی نه سید سیپ او استاد ویدی سید سیپ سلامونه دولته تلیز لیدونکو ته سلامونه کوم تاسفیه کوي چې د مسکو غونډه تبيده چې دا د منطقي ست باندې ډیره مهمه او ارزښتناکه غونډه ولیدا غونډه د حق غونډه پیل یا آغاز نه دی چې د کمیته وقوقی دی شي چې دوهغه خوې دی رسمي کې رسمي خپل دریزونه سره وای صحیح لدی په خوې دی سی بو, بو تاسو ته به تر معلوماته شي په قطر کې هم نشي شې ودي په دوبه کې هم شې ودي په انډونیزیا کې هم شې ودي ا 17 مينه د چې د افغانانستان حکومت دي حتممن په دغه غونډه کې اشتراک وکړي چې دا غیر رسمي غونډه دي غیر رسمي نه ست دي او د افغانانستان د حکومت لادرسه کوي د افغانانستان د خلکو لادرسه یا د هغه خلکو لادرسه چې په افغانانستان کې سولې غواړي او سوله لیوالتي د سوله دی یالي شورا پلاوي اما نن تاسو وجهه مې نه چ افغان حکومت تلار شي خو بلنن ورکول شوی افغان حکومت په لومړي سرو کې دا سویل چې کې دې شي ورفودي کوڼده خبره کو د روسي سره تر څو دغه غوند لا موثر شي اوس خبره دا چې اغه خبري موثر نه وي اغه خبري نتیجه ته ونرسې دي چې افغان حکومت ورنغه ګوري دا د افغانستان د حکومت ګډون الزامي نه وو دا سګونډي په خام جوړی شوې ده د افغانستان حکومت رسممن په کې اشتراک نه ده کړل اصلن حکومت دغه غوند مهمه نه ده نه نه زه دا نه شم چې دا غونډه مهمه نه ده دا غونډه مهمه ده ولې د افغانانستان د حکومت په فیصله ده چې اشتراک کوي که اشتراک نه کوي اشتراک د افغانانستان د حکومت الزامي نه ده چې حتما بل ته دوی دغه دغه فیصله د امریکا د خبرې سره څه ته وایي تړاول لري چې هغه وایي چې موږ په دوی مداده چې په دې غونډه کې چې کوم بحث کوي دا بحث سمبولیک دی یوازې وینا ده او ريدل کیږي یعنی کوم الزامي اجرایی پر کډالت نکه چې دواله ډوري د مخامخ کینی خبرې دیوکي تابع د افغانستان حکومت هر ځای کې هر څوک چې وواړي د سولې لپاره خبرې وکي ګام پورته کوي کینی ولې په دې شرط چې پرې کړی د منولو ورل وی الزامي ورګانل ته وجود لري نړیوال تزمینال ته نو دغه سی غونډې پوښام شوې ده افغانستان حکومت اشتراک نه دی کړې نو کپرسی کې د افغانستان حکومت رسمانه اشتراک کوي کیدا کومې نه افغانستان حکومت اشتراک نه کوي حکومت د سولې په تړهو د هرې غونډې هرکاله کوي هرکاله کوي او د رسمي پلاوي په قطر کې غونډه شوې ده افغانستان حکومت اشتراک نه دی کړې پدوی کې شمیره د افغانان حکومت اشتراک نه کوي رسمه <تصفح> ایوازي د سولې شورا اشتراک کړي او په دې خوشبختانه چې په دغه غونډه کې هم د سولې شورا غړو کې او دا د تاسې پیګه چې د نهادونو مسولیتونه یا مکلفیتونه د سره فرق کوي نو کله افغانان حکومت مستقیم په دغه غونډه کې مخکې لدی چې اجراییوي تضمین وجود ولري غړو کې نو د ش... تل د سولې شورا د حیثیت بیا تشش نو سولې شورا په حیثیت یو ورګان مستقل په دغه غونډه کې غړو کې یو مونګ ټول دی افغانان د خلکو په پورتوگا یا نه دولس پتوگا د افغانستان د سولي پاره چې په هر ځکه کې بحث کیږي خبری کیږي کاغه نتيجه ورکړي که نتيجه نور کې استقبال وکړي ډیرمن تاسو راځو وایي چې به خبره کیږي چې افغان حکومت کې د نن نوې روسیې خپل اجنډا لرل اي هم درځ افغان حکومت د غونډه کې د رهبرۍ یا د مديريت کولو خوښي لرو دي چې د غونډه د دوی په رهبرۍ وشي یو بل خبر هم د چپلومری ځل طالبان یو غونډه ته سیاسي غونډه ته راځي او غډون کوي یعنی د طالبانو دومره دلچسپي د غونډه سره ساسيان ګیره نڅد او هم دراز د غبل پختنه چويږي روسيا او جنرال امریکا افغان حکومت په مجريت خوخته بسم الله الرحمن الرحيم سلام تاسو ته په بس کې درنو غډونوالو ته د ټلویزیون کتنکته داساسي مسائل و چې د افغانان د حکومت او د روسانو ترمنس پر باس وشو بلخره د بس په پیل پېټه ورسئ لومړی د غونډې د مشري باس و د افغانان د حکومت غوښتنه داوه چې د غونډه باید هغه څه امریکایان په ظاهر وایي د افغانانو په مالکیت وشي یا په مشري وشي ا د مګر روسان دته نه حاضریدل ورسته حکومت موقيف لګراټټ شوې چې ګډه رهبری به وکړو بیا هم روسان حاضر نشول روسان وویل چې پدې غونډه کې Taliban برخه اخلي Taliban له حکومت سره خبروتنه کوي نو بیا د 10 غونډه کې غډون ته بثنګ حاضري کیږي چې دغه مشري حکومت وکړي په دې اساس روسان له دې سره مخالفت وکړي حتی او روسی معلومات زموږ د دي چې د روسان وړاندیز دا و چې اصلا د غونډه بمشر نه لري یوازې د روسي د بهرنۍ چارو وزیر به خپل پرانیستون کې وینا سره د غونډه پرانیزي د دې پرته د غونډه ماشین کې یو آزاد بحث وکړي پاره کې هم د حکومت مسله دا و چې نه مو پکې باید باید مشرزم چې د افغانستان د سولې باسطه دوی هم باسطه چې په دغه غنده کې په طالبان څه کوي دا ډیر مهم باسطه او د نړیوال چې موږ زو او څه طالبانو د باسطه اوس را څرګند شو د طالبانو خبره دا چې موږ راځو د سولې په تړهو د تل خپل موقف یا د ریس بیان وو چې د افغانستان لپاره سموخه سیاسي اجنډا څه ده یا څه ډول غوړو د تل سولره وغږزو اغه دې بهرنی زوكونو په وټلو ټینګار کوي او د غرزلامریکایانو سره په مخامخ خبرو ټینګار کوي او د سیمه له وडून غواړي چې د دوی د دغه د رېزم ناتړ وکړي د طالبانو ترپايه پوری ټینګار په دې و چې موږ نه له حکومت سره خبرې کوو نه په دې غونډه کې ورسره کینو حتی تر دې چې طالب استاد نه حاضر دل چې په خبرو کې حکومت یاد شي حتی مخاطبین کله چي نمونه خپلتیږي حته د دوی نوم نه سازنګیر نه هم درته افغان حکومت همام دی وجنن نه دغه دوه دلیل مګر تر دې مهم او اساسي دلیل دلیل یا اساسي لامل سو هغه د امریکایي ځواکونو د یا د امریکایانو دريت او هغه ډیر مهم او اساسي بو په 2014 سم کال کې دغه سي دمرني غونده وشو هغه وخت افغان حکومت نو بل شوي چین روسيا او پاکستان په غوند کې وو روسا افغان حکومت شکایت وکړ چې تاسو موږ د غوند ته نه غواړئ په مسکو کې کوم خبرې وشو د افغانستان د ملي امنیت د صلاحکار او د روسی چارواکو ترمنس هلته روسانو ویل چې مختص ته دا ونډه درکو خداداد چ تاسو بیا کسان را دي گئی هلته هکړه وشو چې د افغانستان یو بس صلاحیت استازي په حتی دا خبرې وشو چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي مرسیالبا په دې غونډه کې برخه اخلی خو کلی چې حکومت امریکانو وویل دوی بیا ډېر یو ټټ پړی حيات په 2018 کال <سؤال> کې دویمه غونډه تورولېګه <سؤال> درېمه غونډه ته داغدي چې له وګدونکو سره بیا حکومت ناظریږي یو شی چې زه غواړم دلته ډېر واضح وایم دغه غونډه چې د اصل بحث نه یعنی اصل د د اصل غونډه نه خبرینه یا اصلي اجنډا یا اصلي هدف سول نه ده د افغانستان د جګړې او سولې په واستې د افغانستان د جګړې او سولې په واست روس او د امریکا په انحصار کې دی د سیمه هی و دونه د روسي په مشري غواړي د داوانستان د سولې او جګړې باس د د امريکا لاله انحصار نه و باسي دا غونډه په امدي خاطر جوړه شوې دا او د لدی عمله چې دا طالبان مرسرپدی کې سرپوزه دا شک پرته ځکه د سیمه هوا دونه روسیا د سیمه نور هوا دونه طالبان سره د نړیوالو په نظر باندې طالبان دا خبره کوي چې مکه خبرم کوو هرڅه کوو د امریکا سره کوو او ځدلته اغه باسته ورګټشه و چې تاسو پتاست پوونه چې روسي نه غواړي چې د سولې پروسه د امریکا په انحصار کې مډیر وازی یو انحصار دی او د امریکانو سره خبرې دی ما مخکې خپل خبرو کې ډیر وازی وویل چې طالبان په دې غونډه کې ځکه غدون کې وی چې خپل دریز روخانه کې او د سیمه له واده نغواړي چې دې دوی د دریزم لا تړ وکړي یانه امریکایانو سره د مخه مخبر په برخه کې دې دوی د دریزم لا تړ وکړي هغه اجنډا چې دوی د سولې لپاره لري د هغه د هغه اجنډا مل تړ وکړي په دې اساس دا اصلا کته دې غونډه ته دقیق شي دا اصلا طالبان او تلابيده د غونډه شته سوګوري د طالبان ته کمپاین دي ته طالبان او تلابيده ځکه دا لمړنۍ دغه غونډه چې په هغه کې به ظاهراً د طالبانو د درې ستر ډیره پوره ملاتړ وشي د یوې د سیاسي جنډام ملاتړ بوشي او افغانانستان د افغانانستان حکومت په سمعي ځکه چې دینځو ته طرف تر روان دی په ګډون هم دینځو ته طرف تر روانو ځکه په دسي غونډه کې به ګډون کولو چې هغه طالبانو ته تا وړل مشروعیت ورکولو د یوې سیاسي جنډا ته مشروعیت ورکولو او کونکي ګډون نه کې ویدا تر غیب و یو ګمړنده افغانستان لا دین زیاته طرف ته بي او د دې بیا لاملون دي چې ولې د باستې افغانستان یو داسې ځای تر غلې چې اوس کې یو طرف ته ګوريم تیار د بل طرف ته ګوريم تیار په همدې تړه باندې د لاملون باندې په روسي تاسو سره بیا هم باسکو 40 سبسټینټاسیم تاسو انګیرن چې ولې طالبان په دومره شوق دی غونډې ترال هي چې وي غونډې لاندل او لومني زل په دې غونډه کې د روسي په کور وته باندې ګډون کوي یو افغان حکومت سروباسي بسم الله الرحمن الرحیم صلی الله علیه و سلم د ګډونوال او د افغانستان واستوونکو سلامونه کوم هو ګوره د ول اسکورنراف د اخو د طالبانو ظرفیتونه د دې کې چې جاديږي اوس غوړي چې په منځقه کې څنګه چې د افغانستان حکومت سره دولت سره د ناتو یا ځنې ملکونو داخلی او همکاري کوي دغه سي طالبان وقله شو چې په منديقه کې ځان ته دغه سلاویو کوي چې هغه روسان ایرانان چینایان پاکستانان دغه یو قوي بلاک ځان ته فار جوړ کی دغه بلاک څنګه جوړ شوی دی اجازه شوی دی او هغه په کې اشتراک کوي نو هغه وجدار چې دا د طالبانو د غلطه ظرفیت خوده نه چې هغه وقله شو چې په دې لږ وخت کې دا غده منطقي ملکونه چې ډیر مهم دی د افغانانستان دولت لپاره هغه د طالبانو په خوا کې ودریدل د خاره بلګه ده مخکې تووساز ډیر ټکو ته اشاره وکړه دلته د افغانانستان حکومت انزوا کې پات شو کتا س پاکستان ته وګوري کتا س چین ته وګوري کتا س ایران ته وګوري کتا س روسان ته وګوري مونږ سره ډیر خوشاله چې د پاکستان له لاسه او هندستان دوستۍ ته خوشاله ولی د منطقي ملکونه چیز مونږ سره هم ستوب دي مونږ دا د لاس ورکړه طالبانو وکړل شو په دې وخت کې هم جګړه ته دوام ورکړو هم د دې سیسون وکړل شو چې د منطقي ملکونو سر خپل روابط جوړ کړی کته سنن نه پندزک 15 لس کاله مخکې طالبان یې د وای نوغه طالبان نه دي نن طالبانو په منطقه کې خپل ځان ته زی پیدا کړ او دغه وسنۍ ناستن چې د افغانستان د طالبانو په خیر و زکه دال ته باغه چکه دل چې طالبان غوښتل د افغانستان حکومت یو طرفه د ناتو د بل طرفه امریکانان دخیل دي د وسنۍ جنګ هم دا وسنې جنگ د افغانستان د دو دولت د فار امکانات ورکول دا د امریکا د خانه کیږي دا ناتو کی د خانه کیږي زلمه خلیلزاد د امریکا د خانه خاص نمائنده علی ګل شو چې د سوریه د فار کارو کی اغه یوه وخت بل طرف ته روسان والی دلچسپي اخلي چې بل طرف ته د سوریه خبرې په مسکو کې شروع کړي دلته د دوهو ملکونو او القدرتونو لکه روسان او امریکان دلته خپل منځ کې سره مشکلات دي کچته افغانستان یوازې امریکایان ته ورسانو او صفری دي زکاغي وکړه چې ځان ته داسې یو بلک جوړ کې چې نن د روسانو لغکاري وګوري په پاکستان کې وجود لري اته شریک ترنونه کوي یا شریک وسلو خرید پروسه شروع شوه ده و سره شریک ناش دي نو د دې ته په کوم نمنګ پويږي چې دغه سولې د سولې لپاره خبري ندي زم ما په نظر باندې طالبان او د پاره او روسان او د پاره د امریکایانو ته پاره یو څور چر را خوده نه وکټه چې تاسو دلته داسې کوینو من کول شو چې په منځقه کې د خپل منځقي ملکونو نه دغه سیو بلاک جوړ کوو دغه د پاره د سور خبر ک ځل مخلizat د پاکستان سره یا په قطر کې د طالبان سره ګوري موږ په مسکو کې کول شو د منځقي ملکونو راغونکو او د طالبانو په ګډون مدلته یو مجلس ونيسو صحیح زم ما په نظر باندې موږ باید سمنګ دولت په عموماً کې دولت باید د 2005 فایده کړي دغه څغونډي زمون باید غوښتنی مونږ باید د ضرورت په ځان کې फायदा وکړي مونږ د مسکو نه کومک وغوړو یا د چین نه کومک وغوړو یا د د د نور د منطقي ملکونو کومک وغوړو چې زمون په بلنه باندې دغه څغونډي جوړ شي به به مونږ تمه توقعو دغه څغونډو نوکو کچیرته جنگ په ما ده قرباني زو ورکو او غون د مسکاو جوړه ما غون دي ته داوت نو دا که زه ته دولت په ځای شم زه هم باید کې اشتراک وکړم زه که دا زما لپاره خیالات خبره ده خپله وایې چې به شر وکړی چې اشتراک او نه اشتراک دواړه ده افغان حکومت توان نو زما په نظر خبره ده چې اشتراکونه کی ځکه جنگ په ماده جګړه کې زه قرباني ورکوم چې سورې زو هم چې سولې سولې باید وشي دغه سي دریم ګړ ملک ما غواړي چې من سره په دې دونه وسني جنگ کې ډیر کومکونه هم ندي کړی او پدې مونږ غواړو چې شواهد لرو چې د طالبانو روابي دروستانو سره وسخدي د ایرانانو سره خدي نو دغه سیمه کما دا وته ینو زمو په کار دا چې دغه دعوت کې اشتراک وکونکم خو دا وی چې زه د شرایط په ځان کې پیدا کوم ولې یو ټکه باید مونږ د 92300 پوري چې منطقوي روغه جوړه نه وشوي دغه سیمه منطقوي ملکونو لکه دا و چې کوم جوړ شوه د برتبہ تاسو راګرځو یوه لاندې د مکه درنول زمو په برتبہ بیا وخرجلې ا سالیس تاسو ندیره مننه بیا وم بس ځنی عواملو باندې د نو ورته گاوی بیا د نو ماسریت د دی غونډي یا معاشرت باندې باندې مأم غيغو سافه ساب یو خبره سالیس بوکړه وای چې افغان حکومت د دی غونډه ته چې ورنغه د یو ډول خکارو شو اما ویدی ساب ویښارکې وای چې دواړو لور یو کې یو نو ورته کې ورته کې دواړو کې توانو ځي جواب لري د افغانان حکومت د یو مستقیل دولت په توګه په داسې غونډو کې د غډون نه غډون د پليکلي صلاحيته ورک لري نه د ورا صلاحيت خبره بی لري توان و چې کنو ورزیم توان طالبانو ته لا بیره و نه دال نه هر څومره خبره کوي کله څنګه چایسه اشاره وکړه د جنگ لوري د افغانان حکومت ته کپروسیه کې کی خبره کوي کپا امریکا کې خبره کوي ته بيد چې ورستي ناست په افغانان د حکومت سره د پښتنو داده چې مونږ سره ول دومره تشويش ته دي مسکه وګڼی ته دومره لا بي کېو چې باید افغانان حکومت هڅه په نړیواله اشتراک وکړي نو وای کې هیڅ تیرا کې کنه کې افغان حکومت انزوات ته لاله سیمه کې ځانته سالیسه ورته اشاره وکړم پښتنو هم دي چې واغوي چې افغان حکومت یو ډول سیمه ځان سره همخاږي نه کړی شوله افغان حکومت لبر هر وخت اوس په بارنه دپلماتي کې ډیر قوی دي نړایوال متحدین تر ده ده غزب... غزب... شا ولاړ دي د سیمه هواډونه تاسو ګورئ چې څنګه زموږ خرابې دي لنو رګونډي هواډونه سره زموږ خرابې دي سیمه او د نور هواډونه تر کومه هدافعان سولې کې مساو کوله زبرعکس د وایډي سي دا خبره کوم چې طالبانو او تاوانو کې دغه افغان چې روزانه دوی په انفجار او انتحار وژنې دای په ثبوت ورکړه چې پرونی دښمن دی روس نه نه دوستي پرونی دښمن دی ایران نه نه دوستي یعني د دې معنی دا ده چې طالبان مستقیما ل روسي او ایران نه که مکه خلې په سونو په سلګونو بيګونه افغانان دلته وژنې نو د افغان حکومت دا خو ده چې هرغه څوک چې هغه د افغانستان د افغانانو د بيګونه خلکو په وینو کې لاسونه سردي کغه گاونډيان دي کغه د گاونډه جدا دي کغه طالبان دي کغه نور وسله وال مخالفين دي دغه سر خبر مکه حکومت نظر هم دي چې طالبان مثلا چا سره چې مخکي دشمنان وو سر سره دوستان دي او دغه یې خونه سپورت کیږي دا د ټول افغانستان د خلکو نظر ده طالبان د روسیان کومک اخلي له ایران کومک اخلي له له نور هوادونو چې په سیمه کې دي اوس کو تاسې د حکومت پاساجته خبره کا نه زه خبره کوم دا ما ذہنیت یعنی لدین کار نه شي کېده کزو حکومتیم کدا ته حکومتیشم دا خبره وکې چې طالبان پرونی دښمنان نه دوستان دي او دا دوستي صرف د لپاره چې په افغانستان کې جګړه دوام وکړي کدی لريشته په افغانستان کې سوله غوړي نو اوس اخریني مرحله ته تقریبا یعنی د سوله د د مذاکرات یا خبرې کې پښته پردې یا مقاومت رسیدلې یو یو واضحه خبره توکه وې کابل د روسیې سره په دی ورانو چې د دی غونډې مدریت مطرح کړي دومره خبره ده چې اجنډای هم زموږ په خوا خوټا کړي حکومت <ؤكمات> لمزه خبر څه ده واځه خبر څه ده چې امدا سي دي نه دي د افغانستان دی حکومت درې زده چې هرغه مذاکرات چې د افغانستان د سولې په تړهو کېږي بای د افغانستان حکومت طالب نه تریا پوری خبر وي او د دو دوی په مالکیت وشي ولې متاسف نه دروسي غونډه فکر وکړي چې دا لکه څنګه چې وایي د سیبول طالبانو تلابيد دي یعنی د افغانستان د هل سره په افغانستان کې د سول سره کومک نشي کوله بلکې دا طالبان نور راوچتای نو بنا ان پدا سی غونډه کې د افغانستان د حکومت اشتراک هیڅ معنی نه لري وای شي تاسو خبري وایئ دې سیب امدا خبره چې تر کومه حدا دا لا بي د طالبانو د پارا یا د روسی خپل اهداف چې په دې وڼډه کې به ستاسي د دواردو خبرونه چې کم سرګندګي تعقیبې څومره بعد اغیز مو کېدافان سولې په هغه نوي غړول شوی بستر باندې که لومړی د طالبانو تلابي د لکه چې ما مخکی ویل او د سیمه یی وادونو کې د سیمه یی وادونو لګیا دي دغه څم لا تړ کې چې طالبان غواړي په ظاهرت خصوصن په 80% کې اګه بهرنویز واکونو دی حضور باس امریکای سره د محمد خبره په اړه د لابسره موافق دي نو په ډېر ښه او ډېر لاقره غلی په غونډه کې برخه خست یا دا لمړنۍ د خپل ډول د لمړنۍ غونډه یعنی کووازي حشیش طالبان د سیمه د منافی او په ګټه باندې خبره کوي دوه باسه دي ته یو ختبي دي چې د سیمه ګټه ته ځواب وای یعنی هغه به یو ډول تضمینوي چې Taliban ظاهرا نم دغه سیسټمونو په پاور کړی همدې کاغه په اقتصادي پروژو کې دي کاغه د سیمه هوا دونه چې دغه وسلوالو نه په ویره کې دي چې دغه هوا دونه رغلي او ست Taliban په څنګه یا افغانستان کې له دیش سره یا افغانستان کې په نورو برخو کې پراته دي چې د منځنۍ اسیا باستې د چین غیر مسلمانانو باستې د چچین مسلمانانو باسي د ټول شتادلته د Taliban سره یاش په افغانستان کې یو دول شته دا هغه لدی نه ویره لري د Taliban لوړان د دا ډاټ ورکړې سیمه ته نو د سیمي ګټو ته په مطاليبان ځواب يو د سیمي هيوادونو د امریکايزو کونو له حضور نه دښنه لري زه تاسو ته وایم په 2011 کال کې پاکستان کې لارو اترل شوي اكمالاتي لارو په ناتو باندې د روي او د وګړو خپلوا لپاره لار چور کړو روسان ور کړو وکړو یعنی روسان د امریکانو همکارو صحیح مگر مګر روسان چې د امریکانو همکارو مرسته کوي ور سره وځ ډیر وځي وي قابلیت چدلته موږ د امریکایي ژبې وکو نو د حضور پړه د دوی د ډو پړه د دوی د هدف پړه شکل روحت د دایښ دا دا پړه خو بیا بیا ډېری یعنی دا د راپورټونو د بیا بیا ډېری سرګندونې کوي بل بس چې زه غوړم ورته اشاره وکړم هغه د دې چې د دې غونډې زیان چاته رسیږي اوس په دې غونډه کې ګډونونه ګډونز موږ حق د موږ صلاحيات د د یانه د دا خو یو باسته زیان چې د زیان موږ د انځوا طرف ته ان زه وات سم انا لري و چې حکومت سوي چې سمي هو دونه سره څنګه کې دی ستارت کی؟ خا روسان طالبان سره لري تاسو خپل وې وصله ورکوي کته هم زپدې اسناد شوهید نه لرم ایران ایران کې طالبان دفترونه لري مرسته ورسره کوي وصله ورکوي صحیح پاکستان خو له وړاندې ملاتهړ کوي چین هم هغه ډول یو ډول لري کې لري طالبان سره سیاسي اړیکه فستا ګوندیان خمدغې دي د سیمستر قدرتون خمدغې دي نو دا خو دې په ځای چې ستاسو رې ډې رې کوي له طالبانو سره ډې کوي یا تاسو سره مې کوي له طالبانو سره هم لري نو انځواد څه ته وایي خو همداګه د دې ځان چاته رسی ما ته ترسیږي ער افغان ته دې ځان رسی دله ټجګړ زیاتی د چ کلوي چې 12% خور نور د طالبان تا تر کنټرول لاندې راغلي نو خو سې مېزم لا تر کې نه وي کین زیوان نه وي دا څنګه امکان لري یو دا بس دویم د افغانانو د ملکیت بس د ډیر مسخره باسته دا وایي دا وس خلیلزاد لګیا د امریکایان لګیا د پټزلونو اله په قطر کې له طالبانو سره خبري کړي زدرته شخصي معلومات وایم ولسمشر ته قطن دي پړه ته اته اته جزئیات نور کړي تاسو به د زنونړي والو رسنيو لیکنيو رپورتونو کتلوی چې هتا په یو مجلس کې ولسمشر غوړی خلیل زاد رسمي معلومات خو نور کړي ولسمشر غوړی خلیلزاد وغږی په خبرو یراولي ترڅو د غو خبرې تروباسي چې له طالبانو سره څه معاملې روانه ده خلیل زاد د چسپین لري موضوع بدلی وی پورا په دې اړه په نړیوال رسنیو کې کنی راغله نو دي دي خو د رواني د مخه مخبري خو روان دي یعنی د طالبانو او د امریکایان ترمنځ ډی کې دي خبرې دي مذاکرات دي نو دلته د ونانو مالکیت چې خبرو کې چې طالبانو او امریکا یو بل سره لري ضرورت څه دي چې طالبان سیمه ته لاس ور کوي دوه په دې کې دوه بحث دي, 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 دي خبروكي کلچې <سؤال> د سولې خبري روانې وي دواړه خونه په یو بل د فشاروړو لپاره له متفاوتو تكتیکونو کار اخلي د اوس د دمو ته خبرې کو په افغانستان په ډی روسي مو کې بریډون دي هوائي بریډون دي امریکایان غوړي د نظامی یا هوائي بریډون د نظامی فشار لاره په طالبانو <سؤال> فشار زیات کړي یا د نورو تكتیکونو لاره بارعکس طالبان غواړي سیمه ته د لاس ورکوول لاره یې د نورو ف... آ... د نورو د سیمایزم لا تر د رجالبوول لپاره د روسي ملاتړ د تڼور ملاتړ د لپاره پر امریکا فشار وې تر څو د مذاکرې په جریان کې د میس پر, پر سر زیات امتیازات وخلی یعنی د فشارونو باسته د دې دغه خبره ور بیا راځي کومه اساسي صاحب د اساسي صاحب هم په تړه راغغو چې د غونډې تر کومه حاضر ده دوی وی وی تاسو خپل اقرار کوي چې روسیا ستا سي مخالف ده ایران ستا سي مخالف ده او څو پاکستان شکایت کوي نو تاسو به کومه سیمه ایز اجماع را مسکړئ کومه دې سیمه سره د سولې افغان سولې پاډ باندې خراب ترام مسکړئ سوس سیمه درن طالبانو ځان سره هم غږی کړی دا ور لاقل د افغانستان حکومت وکړي شک وخا به مونږ هم دي هم سیا دې غونډیان او توازير کوي د کوم کوډ نن اوه تی کوم کولی تاسو شاید اس چې خقلی ولسم شر قرضې لشل زلو زیات پاکستان ته سفر وکول نتیجې یې شنو د دغه خبر مشخص جواب کو ورکړي چې په اسالسه نو بدل لا اقل د افغانستان حکومت و شوخلي خپل دریز په نړیوالت کچا مطرح او دیپاز نه وکي زموږ نړیوال متحدین ته سفر زموږ نړیوال متحدین د افغانستان د حکومت لا مشوري یا درې سپړه است تصميم ننی نو دا دا غټه لسرونه دي مونږ کې وو یا مونږ له رو د حکومت لري نو بنا د سول اړ خبر زه تا نه دا پښتنه کوم سي سي دا بین لغانی مذاکرات نو ولي طالبان شاته کی ما سره خو هم دا خبر جنگ زما استاد اكنه ولی خبر نه کو خپل کدلته مليګرتی کدلته دا جنگ د د مسالې او یا د وطني جنگ یا د فکر جنگ ولی مونږ یو طرفو بل طرف ته منډي وو او ما متاثر مخامخ نه کین ها بیا تر خدا ده چې دا د افغانانو جګړه د افغانانو خپل کې کینی. ک روسان خبرې کوي، امریکایان خبرې کوي چې خلیل زاده کوي، کزې کوم کټې کوي. ورسته ور پم دېسمه کبل دی او د ورسته خبرې په ټول د افغانستان کې خپر شې. سالی سې تاسو بره وګورئ زستاسي وخت مې <مش> ونیو چې د 10 غونډې چې کله پکې افغان حکومت جوړون کې کله پکې طالبان جوړون کې یا مثلا دا یو لنډ دمکو ورتبې تاسو نه پوښتنه ترازو. بلم غرغلی ا سالیسه بس پام دی کو چې دغه غونډه موثریت باندې کوي افغان حکومت په کې نشته امریکا په کې نشته سیماراتول شوه د طالبان ځان سر کې نو لیدي څه اغیزې بي څه موثریت بي څه منفي پایلې بي پدې ترال کوي کوم یو یو قسم امریکا تا ځان خود نه دغه دغه ناسته چي دا کچیرته ورسان ایرانین هغه منطقي ملکونو چې hospitable کې اشتراک کوي دا داسې د امریکا په بُدن په افغانستان کې د د تمدنونو ورنه ده دا اول لورځ نه د دی په خلاف کوي وڅې بيخي هغه غولاق کار اده او هغه مثلا خپل <سؤال> زور آزمایي متخي کته سواز نه سچ په منطقي تد 200 کیلومتر راغلې سې د تل تام جنگ کوي هم سولې کوي دا د آمګ د تند نشو پریخه ده نو هغه اوس غوړی ورو ورو د سوریہ نه کته چې وګور ور ور غوړی چې او روسان نور په افغانستان په دې وسنۍ جنگ کې ځان داخل کی ی د سوری د لارینه ی د جنگ د لارینه دوه ون ځان غوړ چلته داخل کویم خو دله و سده شرط د طالبانو غ په خونه وښ نه دی وست طالبان په منځقه کې یو داس قدرت منه تبدل شوی دی چې تاسو مو تاسو دې شایدانه چې ډیر زیات ملکونه دغه شاته ولر دی او هغه ویل داده چې د دا امریکا بدن د منځقه ملکون ته تشويش ته من دا ونتونه دلوی چې من د منطقي ملکونو ته د غسی یو اطمینان ورکړوي چې د امریکا بدن دلته ستاسو لپاره په تشويش نه وي ولی امریکا بدن په خپل منطقي ملکونو د تواده راکټي طالبانو په څنګه ودرېږي او طالبان سپورت کې دغه پوره چې امریکان دلته مشکل خطر ما کوي دي شي بالکل دا سیاسي ملاتړ چې وس مثلا تاسو وایي چو ووند هم دې لپاره جوړه ده چې طالبان یو زور په ډول باندې خلکو ته ورو خول شي یا مثلا د وسلو خبره مو شو چې وسلی هم ورکوي ګوره دا د دې کې شک مکه وای ګوره دا نټو سره وللس کال جنگ کول د ساده خبره نه او به چریکي جنگ ځکه مون مجاهدین مون ته <applause> د چریکي جنگونو معلومیږي چې ته نه د دولت نه دوه چنده چریکي جنگ مصرف ډیر لري ستا مریض په پوخ سرک زی او دا غ مریض په خارو په قچر زی یا په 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 ډیر په قاچا خو زی ته ته ولو بوري په پور سرک راځي واغې په شهر اخیږي پتون دا وسنه جنگ ډیر زیات امکانات ته ضرورت دي نو طالبونه امکانات د کم نه پیدا کوي خامخا د منطقي ملکونو د سره کومک کوي او دا پټه خبره نه ده ول اسکاله د ناتو سره جنگېدل ز ساده خبره نه ده مونږ په دغه دغه د ځ خپل ذهن نو با سوچ طالبان <متنسان> واسي ول بل طرف ته به د طالبان <متنسان> ته څوک امکانات ورکي اغه په دې سولو کې دا غي یو څه اثر لري د کڅنګ چې د افغانستان حکومت اثر لري بغیر د امریکایانو نه ا نشکه ول چې په ځن او ناستو کې شته را کوکي دا چې طالبان هم یو څا سر په د منطقي ملکونو لريزه کا غېته امکانات برابرې د غې مریضالت تداوي کې غېته امکانات ورکي غېته نقد پیسې ورکي خو مخه په د غزن مسایل کې د غې مشوره هم و دې سره نو کچیر ته مونږ یو چې طالبان ولې د غ ملکونو ته لاس ورکړل زوم چې مونږ د افغانستان حکومت یا دولت نارټو تلاس ورکل د نړۍ زنه خلکو نه امکانات او کومکه خلخ پر ځم په ساتو طالبان خو مجبور دي چې وچاته د کومکه کلاس وجود کی ځکه دا اوس نه جنگ خو ساده جنگ نه دی نو خامخه به طالب دعوات ضرورت لري پیسو ته ضرورت لري مرمه ته ضرورت لري د کیناستو د د پاتېدو زیاته ضرورت لري نو خامخ ته به خبره چې طالبانو به یو چاته لا سګود کوي او خامخ خبره دا کړکټه جهاد وکوري هم د افغانستان مجاهدونو په خپل سر باندې جهادونه کې خامخ ته یو چانه کومک وغوښته چې خپل مقصد ته په زمورستو ته به خبره باید وکی ځمږ په نظر باندې اوس به مهمه خبره درته چې مونږ په دا ظرفیت په پا ځان کې پیدا کړو ولې متاسفانه تر اوسه په پوره پیدا نه کړ کومه په د دې طبیعت شو چې تاجکستان وزارت و اهلی او پښتون کوم وزارت و اهلی او دراتلون کې په اړه تازه کېد در ریاست جمهوری داکمه بیان او د خبری و اوري نم ساډه په شړ میږي مونږ په کار دی چې د یو افغان په صفت دا او وکولش واقع د یو قوي ادرس میدان تر اوسه امکان لري منطقه ملکونو او خارجيانو خاص کر امریکام په مونږ باندې بې تبار وکوس امریکا ته هم مونږه اعظم سپک کړل دي وس امریکا په خپل سمندړ عليکل خما په جریان کې ناچ په خپل سرځي د طالبانو سره ګوري دا او کوشش کوي چې څنګه د سولې لپاره یاده طالبانو سره مذاکرات مقبولان دي بوزي ولزت خبر نیم او چې بیا کله خبر شو مونږ نه ځان نه و چې مونږ ته خبري اصل خبره ده نه مونږ ته نه خبر مونږ باید په وکل شو چې زنده دا لپاره داسې سی... آ آغاز ظرفیتونه باندې جاد کو چې وکول شو دغه وسنې مشکلات موږ د تاجک او د وزیرو د پختون په مقابل کې یو بل په سر پسینه ختی چې د ډېرو خړو مالګو خړو د دینه تیر شو د افغان ته صفت منی دلته زکه ور په ما بلیږي قرباني زور کوم او دا غې روسه چې کله امنيت راغې سول راغې به د افغانستان تقسیم کو وزارتونه هم تقسیم کو وس خلاب کې ماوینه نه وای درې درې شو د کچارس په ترتیب کې ارسي من کله د دغه زينه راوونه وته او د یو افغان په صفت منم د وسنن جنگ د پرپلان او برنامه جوړونکه مونږ نشو کوله مونږ بلانورم ځان لکیږم مونږ بنورم ځان لکیږم ځکه یو امریکا مونږ خلاص کینې ولي او امریکا مونږ پرې خدو نو زما په نظر باندې چې زما په خپل سياسي نو باندې په خپل لوس من آزاد ده چې د غره رقابت چې مونږ کورب کډنن له روز تاجک او ازبک ازاله د باد او شاته پرېدو راځي د جوند لپاره خبرو کو چې اخر انسان په دې خور او سیګو جوند بکو چې جونګ کو راضی چې اول د خپل جون د فارخو زمينه برابر وکړو دغه تاجک او وزبک وزارت د خپل منځ کې رقابت د به روستو کو وز راضی د جون د فاراب لا سره وکړو هغه جوندا چې وسنه جنگ با دیو قوي ادرس موږ د خپل جنگ مخبولاندی بوزو ولی متاسفانه مخبول مخبول نه به زکه تاجک او وزبک وزارت موږ دلته په کندکونو کې لرو پلی واغانو کې لرو یو بل ورما مخکې کو خپل ځان روستو کو نو ترڅو پوره چې افغانان یو شویني د یو قوی ادرس د وسنۍ جنگ ته جوابګوښی نیو د سولې سول د falo د قوی ادرس خبره نه کړي زما په نظر منه مونږ به قرباني به مونږ ورکو او که امکان لري مونږ سره مونږ سره څو خبرې مونږه کی امریکایان او طالب مخامخ سره کینی خبرې وکړي چې په افغانستان په خلکو منې سودا وشي وروسان په خپل سره د دې په ځای چې زده کار وکم هغه خلک راغونډي چې افغانستان کې سولره ورو ان دا ټول هغه څه دي چې زمون کم ظرفیتی خي مونږ باید په دې باندې فکر وکړو د داخل رقابتون نووزو ک پارسي وان کازاره دو کتاجک دی افغان د پاغي په صفت باندې زه پښتون او تو ګورم تاجک دی به یو د افغان په صفت ماته وګوري که زه پښتونم دغه سي د وزبک وزاره کچیر تمنګ دغه قومونه او دغه ټیکداري نظام را دمنځ وینېسو دی افغان په صفت کارونکو ام د جنگ ام جنگ ام اصوله مونږ نشو کولای مونږ لاس را ورنور خدای نه قسم غو نور مشاتکی ترمنه سابسب وسخه کار شوه دی تراشه وکړنه شي د وادکی کابل اغي غونډه تنظیم داسې معلومه کې چې زلم کې ګی ساډم کې ګی سول شوړه پلاوی ورلي کې د دې سولې شورا تاسو مثلا کوم رولز لپاره لري یا وای ورته کوم رول قانوني دي چې راځي دوه تلکینی یوازې په څار کې چې تاسو برپورټ راوړي کال ته به خبر هم کړي د سولې شورا یو مستقِل نهاد دی او هغه کولای شي خپلې غوښتني خپلې طرحې وړاندې کړي د افغانستان د دولت د غتلې چوکاټ نه دی د افغانستان د دولت تاسې توب نشي کولای دوی کولای شي ماته مخ کېول هغه خلک چې په افغانستان کې سولې غوړي د شوره دغه استاتب کول شي یعنی د افغانانو ستاتب دي د افغانستان د حکومت ما بل خبره ده چې د روس پروسیه کې په کانفرنس کې د طالبانو غډون او یا دوم رضایت علاقه خولل دا د دې معنی ده چې طالبان خپل جنگ نه کوي د طالبانو جنگ مقدس جنگ نه دي ک چېرته امریکا کافر نه نه راځي د اغوی مذاحت ورکړي بس سيمت لا سچوله مقدس او تقدس او دا شي نه خزمي امریکایان بيد نه دي روسان بيد نه دي تڅنګه د یو روسي سره جن... جګړه د یو بيدینه سره جګړه او د بل بيدینه په غو کې کینه نو دا په خپل هغه متضاد افکار دی مو... موند غویل شو یعنی د افغانانو په صفت دا ولوس فیصله کولای شي چې طالبانو جګړه جن... مقدس جګړه ندی هغه چې دوی وای دا صرف فریب دی چل دی دوکده او غیر لدې چې مسئولیت د وطن رانشي و جنو شي انتحار شي انفجار شي هیڅ نشته دل دا څه جواب ورته لري دا مختلف نه دي مثلا جګړې د مشرۍ پاسډل پدې جګړې د مشرۍ پاسډل واځي د څډول چې د طالبانو جګړه افغان ورجن ده د لاګیا د افغانان ورجني څنګه د حکومت د خلکو په کورونو بمونه ورځوي د امریکایم لا تړي خلکو په کورونو بمونه ورځوي د جګړې په مشروعیت زموخ سره په کټونه نشته دا ایونه مشروع جګړه د لدوړ اخو لدوړ اخو لدوړ اخننه د لدوړ خو از ما په ختره په امديځ کې وای تاسې کوم خبره کوئ دا د حالت اسولي پروسیته پر لپسې غوټیا چی یعنی اغه هڅه چې کابل یا افغان حکومت رواني کړو د سولې لپاره وې نتیجې خېز نه دی نه امریکا درته صحیح خبره کوي نه هم سیمه تاسو Taliban راپریدي که هر څوک هر څوک یې سید سیباخر نه خبره درته چې دا توبه افغانستان تر ازي یعنی yani د د بازه تر <تصفح> ازي تاسو کوم امریکای خبره کی روسان خبره کی کی طالبان خبره کی کی زوته خبره کو د افغانستان د حکومت می تر ازي او دا مسله پورستي پداو کی د افغانستان د حکومت له خوا د افغانانو په خوا فیصله کی کنه یس نتیجه به ورنه تاسو اغي وخت څومره انتظار کی استه ان شاء الله خوشبينه زمو تعكيد ده چې به اتصال راشي سور غیر جون کی ډیر من یوالنه دمکو بیرته راګرسم بیام خرج لې وېدي سې یو خبر کړه ته چې د افغان جګړه یا افغان کښالی مسله کې سيمه هر هواد په کې د خپلې زاویې نورته ګوري د خپلو غټو لاسو زاویې نورته ګوري دا تر کومه حدا اغه پروسه چې د سولې لپاره کابل راپیل کړي دا یا امریکا راپیل کړي دا, دا په ځای دغه ټی اخلاص شي بلکې لا دغه وړه چې خلکونه لا راکې لا نورته جوړي ها لومړی خو لبد مرغه مخ په شدت سره د سیمې د هیوادونو او د نړۍ د سترو ځوکونو د امریکای روسانو چیناینو ترمن د رقابت په دغه بدلیغو او د دې اساسې پر چې په چا دا په چا دا چې غه د افغانستان د مشروع حکومت دغه چې زړه د افغانستان مشروع حکومت دی مغ د اوس د نړی بحرنی اړیکو خبر دی پاکستان د نن زوا خبرم کولا د ورنکر کمن یا غزن سیم تیر کړ د نورو ځینې کې استحکامات جوړ کړل پاته قبایل د پاکستان برخې کړه رسمي دولس فصاله نور خاورا غچلاند کړ چې حکومت ورته د ايساي استازي وي یا د پاکستان کسانو وي او مخچي و هو چې پاکستان ومنځوي کړه یعنی سمانه یو خپل چستر کو خاور شیندل وی یو خپل استر کو خاور شیندل موږ لګيای دوه هم باسته ده چې تاوان څوک په دې معاملې کې طالبان سیم سره ودريږي یا د روسانو دي نور ته لاسغځوي حکومت امریکانو لمن کې ځان خرڅولای څوک وجه لټې دی هوت کې اوبدانن أم, ام دا د پرون د تیرش په د ګن او سیمونه د خطرناک بمبري ریپورتونه دی په پاکټیکا کې په په لسګونو خزموښمنو وجه په ورډګو کې خزموښمنو وجه د اوس ما اردو پولیس ځوانان پراته دی په وینو کې لټ پټ طالبو وینو کې لټ پټ پروتي زته پکېګم نه اوس منتظر یم چې نور د توپونه راوړي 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 چې دغه توپونه خلاص شول بیا به اخر بلا اخر مقترح خبرونه دغه شي د تاسوی چې ځوانان او قاتوبونو حکومت ولې ورته نه متوجي کیږي ما سره فختنه په دې متوجي دي طالب نو ورته متوجي کیږي دا هرڅ ویني ګوري او پر دې جنگ دی او پر دې کې صدا ګوره باسم د ګوري د دې کومه د مسولیت ویش ک هو دوه طرفو ته مسولیت متوجي دي صحیح صدا ول چې حکومت د مسولیت متوجي د طالب ته هم دی زه د افغان پتوګدي مسلمان پتوګم طالب ته مخ مخ دا خبره کړي چې ته ویا خبري امریکانو سره کوم واجني افغان خغره زکه چې ما قطر کې ل طالب است سر خبرې کولې ورته کندوز سکوت کړه ما ورته چې کندوز نیول او ورته پر خودل د سولې د امریکای له وته سر سرتي پات لري دغه سي حکومت هم د دي حکومت د حکومت خو بیا ځانته د مشروعیت خبره کوي وایي چې ولست یو انتخابات دي د خلکو استازیم په داسې حال کې چې خا لږ ډیر پکې درو دي او څه پکې ګټیا هم بي مګر د یو مشروه حکومت په هیڅ ځانته مشروعیت ورکوي څه کوي تاخه دې پځایچ افغانستان د سیمې دي هوا دونه د نړیوالو د همکارۍ په ډګر بدل کړي یا د غوي د رقابت ل ډګر نه و بس تخه لاګیاي پر طرفه د مدیریت په زوغه مسوله د پروسی نه مدیریت مثلا دوی تنه د سولې بس نه د جګړې بس د سولې بس لوی سیاست زموږ حکومت دې پځایچ افغانستان د سیمې دي هوا دونه د رقابت ل ډګر څو و بس لاګیا دی یو طرف ته ځان غړځول افغانستان د پردی جګړې په په ډګر بدل کړي ولده سکا نه زه بس نه زه د دوی په زوب بس نه کوم ا را دادا دا حکومت دا زما د ردمو مسل نه دی د حکومت د افغانستان د غټو ممصل نه دی د حکومت زموخ د رښتونو ممصل نه دی د حکومت د امریکانو د غټو د امریکایي ارزښتونو د غوي د ملګرو د درښتونو د غوي د غټو مدافي دی په دي خاطر ز... زما سر زما خوندې تو بر ته مهم نه دی دوی ته دا مهم ده چې م... امریکایان خوشاله کیږي خپقېږي <applause> دوی دا مهمه نه ده چې زوږ ولیکل کې ځوځن دی دا بس دویم مطرح کوي چې طالبان موږ خبره کوي دا بس دا بس په څه چې دا بس چې څو خبرونه نه سم په هواونه شي لکه حکومت ته د مسولیتهم د غصمو ته طالب ته هم هم دا دادې زه طالب ته دا, دا وایم چه خبره یو څه صرفنه دا انتظار لري چې ته وایې چې اغه خبره چې د افغان حکومت په وړانده ډاډو وکړه وایي چې د طالبانو په وړانده وایي نو دا, دا واضح وایم طالب چې کومه جګړه کوي د دې غټ امریکایانو ترسی کی د دې غټه ایسای ترسی کی हا. طالب خو امریکایانو سره په جګړه کې نه ده دا و سو امریکایانو ورجښیوي <تصفح> زته د ټولو لرقام ته وګورئ سامریکان په دې جګړه کې ورشل شي اغه هم مليارد دوه عسکرو په بیسونو کې وشتل دي ل دوی نه بغیر خو طالب په انفجار کې د طالب په جګړه کې څو ورشل کیه افغان ورشل کیه څو ورشل کیه اغه څو ورشل کیږي چې کني ما وې اغه څو ورشل کیږي چې سلمان کی دي دا صبرازو ته اجازه راکورو وای دې چې په ډېر خپاس وکي او خخره خټوکو ته اشاره وکړو دا یې اجازه رازمستا خبرید ا د حکومت مشروده یا نامشروده د جلاباسته پرې دی صحیح د دې حکومت مخکې ولسم چې رحم د کرزی تقریبا یول سیزه دلته حکومت وکړ طالبان همغه وخت د جګړه وکړه سبع ته تزمينه ده حکومت خپله شپږ مېشتې وروسته ختمي د دې تزمينه په څوک ورکې چې طالبان بوصله کید یعنی د دې معنی ده چې طالبان د پردویو د غټو لپاره جګړه او ترڅو چې غټ تضمین شي ونه زه تو وېدې چې بوجود دی دمرنه صالح د وابسته وحیدی سبب د صافي سبب ترمنځ ډیر راو سرخه ده یو بل مسله چې لکه د سیمي هرڅوک سولې ته خپل زاویې باندې ګوري البته یو بلبوه د د چنړيوال هم افغان سولې ته خپل خپل زاویې نه ګوري هم درځ افغانان کې د نن نقشرو نه هم سولې مسلې ته د خپل خپل زاویې نه ګوري دغه اختلاف نظر څومره په دې دي چې څنګه زوار کې سختول شي یا مثلا د کنټرول نه استلید ګوري په دې ملک کې ټولور پنځله سیس جنگونه دي د موږ ټول ساختارونه د مېنداتل دي کاغه سیاسي دي کاغه اقتصادي دي کاغه निजामي دي په دغه سي ساختارونو نشټون کې من حالات د قر اندازي ترسله کله دولت په مشروغ بس کوه جدا بس خمنګ مشروزه کګنو چې د اقصا د افغانستان د انتخابات په کې وښو د اوسني انتخابات وګوري کته چې وګوري په سالو کې نوې پیصه د خلک نظام غوړي ټول د نظام طرفدار دي دا چې نظام کې خپل مشکل لږ په خپل زم نه باسته ولی خلق د نظام ترابدار دیو بغیر د نظام ژوند نه کیږي خو په دې معنی یقین جوړي ګوره په دې وساني شرایطو کې چې د افغانستان څومره په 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 الهګه لګه هر سړی د افغانستان د وساني جنگ نه غوړی چې په خپل نه پمنې کارو کی او غوونه موږ ته مشکل پیدا کیږي ښه خبره داده چې موږ دولت عموماً کې دولت عمومي سیسون د افغانستان ترتلونکو لپاره په پا شریک کارونکو مونږ نشو کولای دغه سمشكلاتونو ووزو مونږ به خامخه د افغانان ولس او جمع دولت په شریک او د یو قوی ادراسه باید د وسنښت کېته د حل لار پیدا کوو هم د جنگ د فار هم د سوریه د لپاره اوس کتا سی وګوري دولت په خپل ځای دی امریکایان په خپل ځای منیکار کوي د سوریې د فاره پاکستان په خپل ځای کار کوي قطر او دوبه په خپل ځای کار کوي سم موسسات یې په خپل ځای کار کوي نو نسنام لارو راکړه چې وستا افغانستان په خیر ټوک دي خو خبرداره چې د افغانستان دولت 2015 په ځان کې फायदा کوي ته قوي ادرسه ام امریکایان سره ول خبرو کی چې د امریکایانو بدن په تر څو پرځ کې د امریکایانو بدن ته منطقي مولكون ته اطمینان ورنکلي شي دا جنگ نه ختمي کې په دې باندې موږ تاسو باندې ځان خلاصه درنه هلار تراغر تاسو سبب با عباس کو یولاند ته ما اوم خرجلی سالیس ابوس که په हल्ला روباني وغيغو ټول لوري وای چې سولې دی وشي سولې وارتیا دی او ضرورت دی امریکا مو ام طالب مو افغانستان حکومت مو یو سیمه مو وي خو که چرتہ ٹول په یو غږویر اختیار هم یا مثلا د ټولو همدای و غوښتنه وې خو بسول شي یو څه شته چې اختلافونه دیده نظرونو څه باید وشي چې د غند نور خلاص شي او د فنسان سیمه د لپاره هم په ضرر پاتې نشي او په خپل افغانانو د لپاره هم چې د تاسویو چې لار ورنور کده اغه لار خپل پیدا کی زما په نظر باندې مهم تکیدات چې د امریکا نه هم بودنه بای تشریح او د منطقي ملکونو ته اطمینان ورکړي شي ترڅو پوره چې امریکایان په افغانستان کې شتون لري او دلته ډېول لري اڅ وخت کې روسان ایرانان پاکستانان لګاږي نو غواړي چې دا یو قوي مملکت چې دلته د پڅن کې او چې اڅ وخت کې د دولت سولره راتلونکي منګ بعد زمون حکومت دولت بعد دا ظرفیت پزان کې پیدا کیږي د امریکایانو سره پاک او سپیني پوسپانده خبره وشي دا, دا غي بودن د امریکایانو په شمول د منديقي ملکونو چې لکه وڅ په ماسکاو کې کماوند نشو چې دغه سګونډ او د امریکایانو په شمول زمنګ واګه دغه سګونډ په ځمږ دولت پلاس کې واهلی او یو میخه خبره چې امریکا خپل حضور پاره خبرو ته حاضر ده یا مثلا د محلويش اعلانولو ته حاضر ده خپله د طالبانو تزمين نشته چې هغه ګډوډي چې په نويو قانونو کې راغلي و بیا بنراسي زم ما په نظر منه طالبان کچیرته موږ د منديقي ملکونه دا, دا, دا پا پا یو میناون ورک وو وږي د افغانستان د دولت په پشنهیدونو دغه سي وناستې په یو میستره غون کوله ک امریکایانو او د روسانو په شمول زه مطمئنم چې د امریکا بدن او دغه خلکو اطمینان ناسریدنه موږ د سولې د فار به یو ګام اخستوی طالبان په خپل همدغه لار په سبرازيځکه جنگ بغیر د امکانات نه کی یو دغه امکانات او د من ملکی د منطقي ملکونو جوړي نو که چیرته د منطقي ملکونو د فاره د امریکا بودن اغه ته اطمینان شي دغه محل وښ معلوم شي اغه ته د اطمینان ورکړ شي ز زم په پیغوم چي دغه امنیت راوسنه په افغانستان کې د پاکستان پا په پا خیرم ده د روسانو په خیرم ده د ایرانانو په خیرم ده نو اغه تشویش لري د امریکا بودنن زما دولت به پښنه د کوم چي خپل خبره تکرار و وغورم د افغانستان دولت په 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 ظرفت په لړولو سره د امریکا په بودنن که د اوروسانو سره د منطقي یوه جما را غونډه کی د یو میزبانی کې نو د افغانستان دوسته لپاره د واقع کاروشي زموږ مطمئنوم چې مونږ به یو غا مقصد تاسو کوم ناست کې دې ته ز ډیر خوشبینم سپاسې کرا غونډه کو خبره حکومت سره اغه لارې چارې چې نوی باید ووسی تجربه شوی نووسی چې ناکامې نتيجه ټول لیدلی ووسی چې د راتونکو ته د افغان سولې په تړه و باندې یو خدایدا چې طالبان یا ټول وسلوال مخالفین چې په افغانستان کې حضور لري د امریکانو سره هیڅ قسم تشویش او ستونزه نلري دا ما ذہنیت دی او دا باید خلک پدې پوه شي ځکه چې موږ وسلوال مخالفین د امریکا سره هر ځای هر وخت مذاکرات ته مده دي حتی امتیازات سره تبادله کیږي خبرې کیږي رواني هیڅ مشکل نشته کسبه او غوړ چې موافقه ته ورسیږي دوی په سره موافقه ته ورسیږي ولی متأسفانه د وسلوال مخالفت یا زدیت دا د افغانانو سره د ماسره د تاسو سره د وایدي سره د حجی سره <تصفح> پدې باندې باید موږ تاسره پونش دویمه خبره دا چې د افغانانټان د حکومت موقيف د روخانه د سوړي پړه ټول هغه مذاکرات چې د افغانانټان پاره کیږي د تر ټیکاو او د امنیت په خاطر کیږي د افغانانټان حکومت باید پاغی کې داخلو شي لاول نه تر اخره او دا مذاکرات د افغانانو په م... رهبرۍ د افغانانو ترمنځ شروش شو نوبر اړینات چې په دې کې د سیمه هوا دونه هم شریک شي په دې کې بیا نړیوال تزمین نه جوړول دي دغه د افغانانو پرهباره او افغانانو ترمنز د دې ته حکومت تر کومه حدا صحیح زمينه سازي وکول ولې تاسو تر کړه د تر کابل د کابل نهسته حتی نه ده د کابل کانفرنس وشو <applause> <applause> ب... نه نه د طالبانو سره طالبان بيخي د افغانستان حکومت بلک ما او تاسو ارزه نه راکړم په لندن ولکو وای ورسته حلار به تسوسی وای دي ډیر وخت کم ده حکومت امریکانو د غټو دفاع کوي طالب د سیمه د غټو دفاع کوي البته خپل وړي ولوي غټي به هم ولدي ډیر وځي د چې موږ د افغانانو په توګه خپل افغانان یا د مولسیا د موګ ودرېګو د جګړه لهي څړخم شونه ده ودرېګو او دواره تلیفون ته وې چې نور کیسه بستا دلته هیڅوک دی وځل ډیره د انچ رغله چې ادري وړه ډیر مننه نن شپه ته و دې خبرې ام دوبرې